जी وسالي خي الحمد لله استاد واغندي تو دلت مي وجيني سي كړي سم شعر قسم په خدای نن سبا بیر لف سلیل ور کوي هو جمیم خدای انسانی تم خدای په دې خاطر وای نغې نوم نوم تام ای پیجنی زمانی لاو سخته روایل ګورو څنګه دا چوینی کنه په انسان یو نری پیری راځي هغه پیری څنګه تا ته پته ده انسان سره وجود اسې نری خولا پیراځي ته اوس ګوره خاطر شي ولا ته ما په وجود دې نری نری خولا سره روان نه خو څنګه راځي په دې پته نه څنګه نه راځي سې چراشي ګوري ای جی زه یو زیات تللی وم کنه اوس یو خبره راغله سیدا هلته جینکو مونږ یو ځای کې جینکۍ مونږ ته ګورو سیدا دا جینکۍ دې هلکانو ته ګوري که نه ګوري ها ګوري پټ پټ داسې ګوري تاسو اچره قسم دې بس وادې ورېده ګوري ها دوستانو مونږ به وویلې وادې ورېده زه ته اوس خبره وکړم دوستانو مونږ ویو کنه قسم په الله کړه سره خپل ملته به دوره خاندلی امنګ وایو مال ماشاءالله دې خسته جنې دې اندغه دې چالت منګ لاړ وادرې دې اجینه کو برند برند غتلې او هغه زینې کتلې وادرې دې نو مال دې جنې کای په میچ کې سیمپل مالونه خوراغله دوم دې سوي کنا نه نه جګیا دې ګوري دې شا ګوري خو بدنامي ګل چلک جنې کې اند ګوري خو جنې کې اند ولته ګوري خو تا ته پته ده هغه بیا پښتنې نه وي په دې خاطر ورته ما هم ویلي وادې ورېد ما همدا خبره ده تا چېرته چاته کتلي اټریکشن هر شي نه تاسو ملاوي دی شي چې جنې ډارک رنګ ټولې ته لا پته ګوري چې الګ څه شي دي چې چولې نو جنې وته لازمی دماغ دي یعنی دا من کې چې کوم انجن دی تاسو کوم دی ها یعنی الا خو ملکم کوم زړه چې من کې د تاسو کېم دی کنه ډېر خبر دا ویری ویری نایس اشاره شب د دې چلو نه ساکي نازر کس زه کې مکه گا دوستانو خو دې شه خبره غړي دا او اے دا دا دې کې د دروغ وسه دي کمانه پټ کې وایي بس الله نه وسنګ پټه میلو دا ګور حقیقت دی نو دا هوټل ته پاله ته پته ده چې جنې کې ان موږ دي دا په لکانته چې جنې تا نه لې دي دې ته نه لې دي ولی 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 زه درته خبره کوم هدا دغه د ملکا دا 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 ځان باندې خوشی کو چې سو وای د حقیقت یغه وایو کنه دا چل دی ایو نیم باز کس وای چې زده سینه کوم د سینه کوم د سینه کوم هغه ځان خوشی کوي باید چې څاق علی عملی میدان وي دغه وای کنه دا چلل نو موږ مونږ نظر ټیک ټاک مونږ په جن ټول روز دلته ناسې مونږ نظر خو زموږ ټیک سونه درو بو چلو یو نه اوکاس بری شا وای چې دا کس دي تا سونه لکام ته کپلی ما خو ډیر کسان راځي دلته خو ادر تنه چې جنې رنگ چې ډار کا چولې الګ خام خاص تر دی ورته ځینو الکانو کې چرته یو نیم دې څه شې نو جنې کان وته ازي زین هغه په ازي چې وته وګره ناشنا دې نو ګور او تدې لکان نه زین زی چې ناشنا ټ साफी मजा ना सही मजा करते लगे स्थान उमर आ लेगी प्लीज मिना गवा चिमाशुम चिराजल मैशुम औ मुसाफिर द वतन शोमा ये जिन कई टोले औ जिन कई दे दायवनी मदजल सर रावरा नवीना
وای وای کناور سو خوان کئ لگا دے یپ جن کو کی پٹم زا د خوار لوری زدی پوند پی جنا ما یار کڑے تلوار راو کا یما دد مینے پنم ڈیر او ډیر کړي سپرونا زبو برا واخل مدلتا زما مېدا جوش کې چې ور سره کم کم وس کم ما یا نا بغلی غلی راو کوری نا یا باد کابل دلوری راغ راغ یا پنور اتری خوب ما خو گلگی دانا یا پکٹ کی دو گتی سے راکا یا لکلڑم پا دیوال راغ لیا ما اوکے بھائی اللہ حافظ دل تمام چھوڑنے اللہ حافظ